دری رزی مسلسل د بینډی دغه اوبه استعمال که شوګر به بالکل ختم شي. هغه کسان چې هغوی د شوګر بیماران دي تاغوی هغه شوګر د 300 نه زیات ته چې کله دوی دغه بینډی دغه اوبه په دې طریقه باندې استعمال کی انشاءالله 150 نه به کم راځي. ته به حیران هغه پادشیر د بینډی دغه اوبه دا به څنګه استعمالوم او تا په لومړي ځل باندې دا اوریدلی، لیکن دا د مشرانو تجربو نه ثابتې خبرې دي. در بینډی دغه اوبه د چې کله ته استعمال کی ستا د شوګر هغه لیول به ورسره انتهایی راکمیږي. او دری رزی مسلسل ته استعمال کا طریقے سره انتهایی آسان ده. ګوره د هر یو انسان بینډی ډیر زیاتې خوښي او پکار دار یار د دې بینډو موسم هم دی چې په خپل غذا کې په خپل خوراک کې دا بینډی ډیر استعمال کی ډیر زیاتې هغه وخوري، ځکه بده کې الله جل جلاله چې کوم وټامن کی خودلی دی کوم منرل پکې کی خودلی دی هغه په بل سبزی کې هغه نشته. دل الله جل جلاله یو عجیبه فائدې هغه ورکړي دي او چې کله دا انسان خوري کنه د ډیرو بیمارونو دغه انسان محفوظ کیدی شي. نو هغه انسان چې هغه شوګر د 300 نه زیات وي هغه چې کله د بینډۍ دغه اوبه د استعمال کی درې ورځې مسلسل انشاءالله دغه شوګر به 150 نه کم راځي. طریقې سره د شپې په ټیم کې په یو ګلاس اوبو کې یو څو بینډۍ هغه واچوه، صحیح شو چې کله سحر شي نو دغه بینډۍ تن هغه رابیلې کا او چې کله ته ناشته وکړې نو د ناشتې نه پس هغه اوبه چې کومه شپه بي هغه تېره شوې په دغه بینډو کې هغه اوبه ته اوسکا. درې ورځې انشاءالله مسلسل استعمال کم ستا د شوګر دغه لیول به ورسره انتهایی هغه راکم شي. صحیح شو د شپې په ټیم کې په یو ګلاس اوبو کې یو څو بینډۍ هغه واچوه چې ټوله شپه بي کله تېره شي د ناشتې نه پس یو ګنټه پس دغه اوبه ته اوس که انشاءالله ستا د شوګر دغه لیول به ورسره څه شي انتهایی راکم شي. دا به په تاسو باندې یو عجیبه لګي، خو چې کله د دې فایدو نه ته خبر شي ته به چې کاش یاره د دې مخکې نه مال هغه پته لګېدلې وه. انتهایی ډېرې زیاتې فایدې دي په دې کې الله جل جلاله چې کوم طاقت کې ښودلی دی هغه په بله سبزی کې هغه نه دی کېښودلی. نو په کار دار چې یاره دا موسم دی د بینډو په دې کې په خپل خوراک کې مونږ ډېر دا استعمال کړو نو مونږ ته به ډېره زیاته فایده هم راکړي او طاقت او فایدې برل ډېر زیاتې راکړي.